السلام علیکم افغانستان بنډار له نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسېږئ. نن یو بل خوندور بنډار سره ستاسو په وړاندې حاضر یو اریانا تلویزیون باندې، او تاسو هم کولی شئ چې موږ سره په دې بنډار کې شامل شئ. نو که دا وخت تاسو ګورئ خپل تلویزیونونو باندې سکرینز باندې به تاسو زموږ ایمیل ادرس ښکارېږي او ورسره به زموږ د فیسبوک د پاڼې ادرس هم وي، او تاسو کولی چې د بنډار کوم انسټاګرام اکاونټ دی هلته هم تللی سئ، ستاسو کمنټونه یا ستاسو میسجونه به هم په خپرونه کې شاملوم، ستاسو ایمیلز هم. او دې سره دا وایم چې نن زموږ یو داسې خورکۍ په خپرونه کې میلمنه ده چې موږ په افتخار کوو، او نه یوازې دا چې نن ما هغه دې دپاره کړي چې هغه تشویق شي، خو باید موږ او تاسو هم تشویق شو، ځکه که زموږ دغه خورکۍ کولی شي چې خپل هنر په دومره مشکلاتو کې او د هغې چې په وجود کې کمکمی د هغې نه باوجود مخکې تللی شي، خپل ځان دپاره یو مقام په دې نړۍ کې په دې هیواد کې جوړولی شي، نو موږ او تاسو هم دا کار کولی شو. خو صرف او صرف یو شی چې ډېر زیات مهمه دی هغه د زحمت باید وباسي، هغه باید ځان سره خپله کلکه اراده وکړي چې و زه دا کار کولی شم، زه به دا کار کوم. تاسو کولی شئ چې ولاړ شئ زموږ د فیسبوک پاڼې ته، زموږ د بنډار انسټاګرام اکاونټ ته، او هلته موږ د هغې عکس شریک کړی ده. رباب جان له ما سره په خپرونه کې ده چې هغې تر اوسه پورې څومره ښایسته پینټینګز او رسامیانې کړي دي، هغه یې په خپلو پښو باندې کړي دي. نو موږ او تاسو چې خدای ښه پوره پیدا کړو، نو موږ همیشه دا وایو چې دا کار نشم کړی، نو هغه زموږ او ستاسو دپاره یو موټیویشن دی، هغه زموږ او ستاسو دپاره یو داسې مثال دی چې څومره خلک دا وخت زما خپرونه ګوري، باید زه به هغې ته یم چې تاسو ولاړ شئ فیسبوک ته، موږ سره خپلې نظر خپلې پوښتنې شریک کړي د رباب جان په هکله باندې. همدې سره زه د اشپزخانې خواته وګورو چې یلدا جان امروز بر ما چی پخته میکنه. یلدا جان خوش آمدید. سلام نجیبه جان، خوب هستی؟ تشکر، زنده باشی. یک سلام به تمام بیننده عزیز آرزو میکنم بس همیشه خوشحال و شاداب و سرحال باشید. دوستای عزیز، ما امروز که بگوییم به نام پلو تخم مرغی میاد میشه و طرز تهیش بخی مثل بریانی وارست. دوستای هیچ از بریانی فرق نداره. ما اینجا 2 پیاله برنج داریم دوستای عزیز، بانجرمی داریم، سیر داریم، مدرک داریم، نعناس 1 دسته، گشنیش است، 5 عدد تخم مرغ است، ماست است، مساله بریانی است، مرچ سیاه است، نمک است و زیره میده شده. یک دفعه میبینیم که چند شده. زو پرایس لیست ګورو، هغې نه وروسته چې راځو ګوره بیا فیسبوک خواته هم زه تاسو هم کولی شئ خپل کمنټ زر لاړ شي ولیکئ. راځئ چې پرایس لیست وګورو. وریژې له هګۍ سره لازمه مواد: وریژې 1 کیلو 80 افغانۍ، مستې 100 ګرامه 15 افغانۍ، هګۍ 15 دانې 15 افغانۍ، ګشنیز 1 دسته 10 افغانۍ، نعنا 1 دسته 10 افغانۍ، رومي 4 دانې 10 افغانۍ، هوګه 1 غوزه 10 افغانۍ، تازه مرچ 4 دانې 15 افغانۍ، زنجبیل 1 دانه 10 افغانۍ، مرچ او مساله د ضرورت وړ. نو 155 افغانۍ کې تاسو کولی شئ چې دا پلو تخم مرغی. پلو تخم مرغی. بله. پلو است یا بریانی است؟ نه پلو است. باز نال طرز تهیه از هیچ از بریانی فرق نداره، به خاطر که امون رقم یعنی پختنش هم رقم میشه، چون که در بریانی هم گوشت مرغ مفته و در از تخم استفاده میشه. طرز تهیهش بخی کاملا هم خب بازی تو گفته میتونیم که بریانی تخم. بریانی تخم هم گفته میتونیم و پلو تخم مرغی هم. صحیح ده. دوستای عزیز، ما ته د بریانی د مسالې بوی راغی، دا دی که نه؟ دې ته وایي سپیږمې. دوستای عزیز، اول برنج خود او ماندیم برش جوش آمده، برنج میندازیم در دیگ میمانیم که نرم شود، دانش مثل برنج که بر چلو صاف میکنیم، برنج خود صاف میکنیم، 4 دانه رومی که داریم از تراشک میکشیم، همراه 1 دانه پیاز و نصف زیادت زنجفیل، 2 دانه سیره، یا کلش از تراشک میکشیم، یک کمک روغن میمانیم یا سرخ میکنیم، یک لواب بار یک چیز جور میکنیم. بعد از یک کمک ماست مندازیم، مساله بریانی مندازیم، مرچ سیاه مندازیم، نمک عادی مندازیم و زیره. یا که خوب مخلوط کردیم، تخم مرغ ما حتما جوش داده است، پوست میکنیم، از وسط دونیم میکنیم، تخم مرغ دمی لواب یک چند دقیقه جوش میتیم، به خاطر کمی مساله بریانی رو بویش به خود جذب کنه. بعد از او برنج ما رو پس دوباره که جوش دادیم صاف کرده از دیگ مندازیم، باز می لواب در روش قرار میدیم و تخم مرغ در روی دیگ میمانیم، برای 10-15 دقیقه ما برنج خود دم میدیم. بعد از که برنج دم دادیم کشیدیم. دوستای عزیز، این ماست البته کلش در دیگ نمیندازم، باز امرای ماست بریانی حتما که یا پلو بود یا بریانی بود حتما امرایش ماست است و ماست هم میتونین که استفاده کنین و آماده نوش جان است. واو چقدر خوب.
او همدې سره زما د فیسبوک خواته او غواړم چې خپرونه کې اولنی چې کوم د فیسبوک کمنټ دی هغه د چا دی فریدالله مینوال څه وایي فریدالله مینوال وایي سلام نجیبه جان تا ته اوسه میلمه ربابې ته ربابه لا اوسه پورې لا نه ده راغلې خپرونې ته لا یعنې بل سیګمنټ کې به راځي بیا هم ستا سلامونه یلدا جانې ته هم ورسېدل وایي چې نجیبه جانې ستا د خپرونې همیشنی مینوال یو موږ ډېر په شوق سره یې ګورو ډېره زیاته مننه فقیر الله فکر کوم مخکې مې نوم غلط و فقیر الله ډېره زیاته مننه بیا هم شهزاده آریا حیدري کمنټ خواته ځمه او دی موږ ته څه وایي ښه سلام نجیبه جان و همچنان به یلدا جان خدا کنه جور صحتمند باشین نوید حیدری هستم از چلستون چلستون دیدین کجاست؟ بله کجاست چلستون شما میفهمین؟ چلستون در چلستون است خود تشکر خب واقعا یک دختر خیلی با جرأت و با استعداد هستین و افتخار میکنیم که یک دختر افغان هستین تشکر حیدری از کامنتتان او بیا هم زما د بل کمنټ خوا ده او بل کمنټ خواته نه ځو ځکه چې دمه ده دمه واخلئ بیا بېرته راسره کېږو بریک بنډار له نجیبې سره او دا وخت له ما سره ربابه جان چې د هغه په خپرونه کې میلمنه ده د نه مخکې چې هغې سره بنډار شروع کوم غواړم چې د هغې په هکله باندې دا کوچنی ویډیو کلیپ تاسو وګورئ بیا بېرته راسره کېږو بنډار ته ادامه ورکړو ربابه د خداداد محمدي لور چې په کال 1990 د جدید په 21مه کې د غزنی په ولایت کې نړۍ ته راغلې د زیږېدو وروسته مور او پلار یې وپوهېدل چې ربابه فلجه ده نو کورنۍ یې اړ شوه چې په 3 کلنۍ کې درملنې ته کابل ته راولي او هماغه رئیس په کابل کې اوسېږي د ډېرو درملنو سره بیا هم ربابه ښه نه شوه د همدې له امله ربابې ډېرې سختې ورځې په کور کې تجربه کړي هغې ونه شول کولی چې ښوونځي ته لاړه شي او خپلې لوړې زده کړې مخکې یوسي او 15 کلونه یې په ناهیلۍ د کور په یو څنډه کې تیر کړل خو نوموړې داسې نجلۍ نه وه چې ماته ومني نو قلم په خوله نیسي د خپل په هڅه لیک او لوست زده کوي د انځورګرۍ او پنسلي رسامي هغه هڅوي چې په خوله نقاشي وکړي او هنري آثار خلق کړي نوموړې هیڅ کوم استاد څنګ ته نه ده تللې د خپل په هڅه او زیار خپل ځان نړیوالو ته ورپېژندلی دی د همدې لپاره د ټولو زړونه یې خپل کړي ربابه په دې هڅه کې ده چې معلولینو ته د رسامي د زده کړې بنسټ پرانیزي او د پرمختګ لاره هغوی لپاره هواره کړي تر اوسه یې 6 هنري نندارتونونه کابل ښار کې بامیان هرات امریکا سفارت او د بریتانیا په قونسلګرۍ کې همدارنګه د ترکیې په مرسن ښار کې نړیوالې هنري جشنوارې کې ګډون کړی نام خدا ماشاءالله زمونږ افتخار ما ربابه جان خوش آمدید سلام به شما نجیبه جان و سلام به کارمندای تلویزیون آریانا و یک سلام خاص و مجدد خدمت همه بیننده های گرامی تشکر از اینکه در برنامه ما آمدین و شما را کارتان همیشه دیدیم و اگر باید بگیم که زیاد وقت گرفت که شما را پیدا کنم و در برنامه دعوت کنم و خوشبختانه شما امروز که تمام هستین در بندار ربابه جان اولین چیزی که میخوایم که برات بگیم که ماما خیلی از چی است از غزنی قره‌باغ هستن آها بسیار دیگه راحت باشین که ما و شما یک خیشوا میشیم صحیح ماما خیلی ما صحیح شد و ما در 2012 غزنی آمده بودم بسیار اول برای ما بگو که اولین سوال ما که همیشه اشتکا که می باشه که مکتبش روان میکنه با زور روان میکنه صحیح مگم خودت نه مکتب رفتی
مشکلات بود و نه اینجا او رقم چی میگن که فسیلیتیز است که خودت که مثلا کسایی که مشکل داره یا کمی داره در وجود خود و بر او یک مکتب شخصی داشته باشه در خارج می باشه. اینجا نبود. صحیح. باز چی خودت موتیویت کرد که باید بری و پینتینگ شروع کردی؟ چطور شروع کردی؟ راستش اولا من خواندن نوشتن در خانه یاد گرفتم و معلمی نداشتم اصلا و خیلی واقعا خیلی سختی کشیدم. خیلی برای من سخت بود. کی معلمت کی بود در خانه؟ معلمت کی بود؟ معلم من در خانه خواهرای من بودن. اینا مکتب میرفتن، هر چیزی که در مکتب یاد میگرفتن. شما خورد یا کلان؟ اونا خورد هستن از مکتب. من کلان دختر هستم. خب من کلان دختر هستم. آها بله. بسیار خوب. ما شما خواهر میشیم. خواهر میشیم، درک میکنیم یک دیگر نه. آره. خب سایز باز اونا مکتب میرفتن؟ آره اونا مکتب میرفتن و من حتی حسودی ما میشد که اینا مکتب میرن من چرا نمیرم و از یک لحاظ کم حسود هستم. نه در کار خوب. البته. و نقاشی رو بدون معلم شروع کردم، بدون استاد. خب پیش از اینکه طرف نقاشی برم ما میخوایم شما خو مشکل داشتین که نتونستین مکتب برین. مگه میفهمین این وقت زیاد خواهرای ما برادرای ما این وقت ششته از برنامه رو میبینن. ما میخوایم که اگر او جای ما زیادتر بدبختانه در افغانستان عالم این رقم ولایت ها داریم که به خاطر امنیت که مشکل داشته باشن مردم نمیتونه که برای چی مکتب برم. باز خانه چی تو درس شروع کردی و چقدر درس یاد گرفتی؟ مدام خط نوشته کده میتونی یا ایره اگر برام بگی؟ اولا من تصمیم گرفتم از بس رنج میکشیدم که بدون یعنی بی سواد هستم چرا من نمیتونم بنویسم. اولا من الفبا را یاد گرفتم. بعد از باز امی خواهرای ما که کنارم بودن اسم خاص یاد گرفتم. بعد از جمع‌بندی اسم جملات یاد گرفتم چه قسم جملات بنویسم. و اولین کاری که من کردم این فکر کردم که من از قلم چطور استفاده کنم. من خود دستم کار نمیکنه، امرای پایم استفاده. اولا میخواستم تصمیم گرفتم امرای پایم نوشته کنم. هر رقم کردم خط مستقیم کشیده نتونستم. و بعدا من با دهن قلم گرفتم و ای که خط مستقیم کشیده بودم و اولین بار واقعا خیلی خیلی خوشحال شده بودم. من یک خط مستقیم کشیدم. واو چقدر وقت گرفته بودی؟ اینا را تقریبا 6 ماه ما امی پدر مادرم خبر نداشتن، پیش خواهرام کار کردم. امی خواندن نوشتن. یک خط مستقیم که میکشیدی چند ماه گرفت؟ اینا را تقریبا چند روز اونقدر ماه طول نکشید، اما این خواندن نوشتن تقریبا 6 ماه طول کشید که من پیش خواهرام کار کردم. واقعا خیلی برای من اولا سخت بود و بعدا اونقدر خوب شده بودم که خط دست خط ما و خواهرام اصلا فرق نمیکرد. واو. آره. و شما قدردان نوشته میکردین؟ آره. تفاوت ما فقط در شیوه درس خواندن بودن که من در خانه میخواندم اونا مکتب میرفتن. آره اونا مکتب میرفتن و من بیشتر فوکس من سر نوشتن کردنم بودن، اونقدر نمیخواندم و مشکل با خواندن داشتم. خواندنم ضعیف بود تا اینکه چند سال پیش من 2-3 سال پیش فیسبوک جور کردم و با خیلی اشخاص که فرند شدم و پستای اونا رو میخواندم. من خواندن قویتر و قویتر شد تا اینکه حالی من کتاب مطالعه میکنم. آفرین. من همیشه وایو کنه چه هر څه چې جوړیږي ټکنالوژي هغه فایده لري خو تړاو لري دی پوری چې موږ څنګه استفاده کوو. ما از چی رقم کار میگیریم؟ ربابه اینه می فیسبوک هم که ما شما میشنیم یکی دیگر دشنام میزنیم، گپ خراب میزنیم، توهین میکنیم به یکی دیگر. ربابه جان از او فیسبوک هغه لوستل زده کړه. نو دا منګه چې همیشه بل ته ګوتې نیسو ځان ته مو پام نه چې دا 3 ګوتې خو موږ ته دي، نو موږ همیشه بل ته بدوی ځان ته نه چې موږ د ټکنالوژي اسانتیا چې زموږ په لاس کې دی باید ما وره مثبت کار از او بگیریم. صحیح. و چند دانه فرندز داری در فیسبوک؟ راستش همین مشکل من به خاطر که من خود نیستم. آره پستای شما را نمیبینم. خیر است ما بعد از برنامه ما در فرند لیست مرا نگرفتی؟ خیر است. اولی ماما خیلی ماما است، اولی باید مرا اول فرند برنامه که خلاص شد اول مرا در فرند لیست میکنم. چرا که نه؟ ما شما باید فرند باشیم. باید. خب با چند داره فرند داری در فیسبوک؟ راستش همین مشکل من کمبود جای است. فرندا جای نمیشن.
خب مثلا این قضیه نام خدا از این ما میفهمیم که چقدر دوست داشتنی است خود روبابا جان. زمونږ بنډار د روبابا جان سره همداسې ادامه لري. وروسته چې راشو د دې جوړ شوي دغه چې کوم پینټینګز دي دا به هم تاسو ته عکسونه هم در ښکاره کوم. دا غواړم چې یو کوچني غونې دمه واخلئ بیا بېرته راستانه کېږو بنډار له نجیبې سره. راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره. فیسبوک ته لاړم. فیسبوک کې یو کمنټ د هغې خواته به هم زما خو دا وخت موږ سره زمونږ د روبابا جان ورور ناستی علی جان خوش آمدید. تشکر، سلامت باشین. با عرض سلام خدمت شما و بیننده‌های گرامی. او علی جان زه درته وایم چې هغه داسې یو قهرمان خور لري. په خپله علي هم حقوق نووس پوهنتون نه چې دی فارغه شوی ده او یو کلب هم لري. او نن سبا خو نو تاسو چې دی ډېر یو هلک په ورزش کې که تاسو فایت کې ګورئ مشهور دی. نامش چی است؟ جوجیتسو. نه خودش که حسین بخش یا که خبرونه گوری منگا ورته تبریکی برشان میگیم. صحیح هغه ته. او بهتر از ما دې خبر ده چې ما علی دې پر راغوښته چې زه همیشه خبرونه کدام چې د هر برای هر دری گپ میزنم که خودتانم بفهمید. صحیح نه طرف ما تو صحیح دارن که چی میگه. ما همیشه به نام میگم که برای یک خانم اگر او دختر است، اگر خواهر است، اگر مادر است، اگر زن است، تا که یک سپورت از فامیلی نداشته باشه از طرف برادرش از شوهرش بدش نمیتونه در جامعه که یک جای برسه. و علی جان آفرین تان و افتخار میکنیم در سر ای که خواهرت تشویق دی، نه تشویق دی، همکار شدی کتش و اون برادر کلان. خب بدون شک اگر دیده شود همه کسایی، همه خانمایی که موفق بودن مطمئنا پشت سر دست پدر، دست برادر، دست مادرش بوده. و من این پیش خود با خودم اصلا عهد بستم که من به عنوان یک مرد و به عنوان برادرش، کسی که نزدیکترین فردش در خانه شاید باشم بعد از خواهرم البته، باید این وظیفه من است که روبابا را حمایت کنم. به خاطر اینکه دیگه دوستا، دیگه مردم از ما و روبابا الگو بگیرن و با همدیگر کار کنن. صحیح. علی زمانگ همیشه ما در خانه میبینیم نه برادر میگه او ما مصروف هستم، ما وقت ندارم. خودت چطور برادر خوب هستی و چطور وقت به خاطر که کلاب هم داری خودت هم میری درس میخوانی و هم همکاری میکنی که تو خواهرت؟ خب ما تقسیم اوقات خودت قسم جور کردیم که هر چی سر فشار باشه و هر چی مصروف باشم تقریبا روزی 5 ساعت تا 4 ساعت مختص بر بابا کردیم. یعنی پیش خودم این وظیفه رو بر خود دادیم که باید تا وقتی که عروسی نکردیم. نه یکی از برآوردهای من همیشه این بوده که باید با کسی ازدواج کنم که بعدا حداقل میانه ما رو باور خراب نکنه یا اینکه او هم همکار شود. اول میگه واسپاسان از گپ خود تیر میشه میگن ما کی گفتیم. خب نه تایم آلی که نام خدا شما متعهدین یک دختر خوب و متناسبت شود که شما هم درک کنه و رو بابا جانم. آمین. نه بازی یک کار دیگه. دختری که میگرفتی اجازه و با چی بگی رو بابا جان چطور؟ آره دقیقا ما و علی همیشه همین مشکل داریم. یعنی من میگم که باید کسی باشه که من همراهشم همین دوستک باشه نیست صمیمی باشه. و من شنیدم بیشتر اوقات که همین زن بیادر همراه همین دختر خسور همین خوار بچه دیگه همیشه با هم حسودی میکنن خصوصا در لباسا و آرایش همیشه. و ما قسم نمیخوایم، ما میخوایم واقعا دوست نزدیک. میخوام بازی تو هست که هر کسی که علی خوش کرده اول پیش خودت بیاره. اگر شما دویتون بین خود جوره بدین باز دیگه گپا. اگه فرض کنین علی از خوشش بیای من خوشم نیاد چی؟ با اجازه ندی؟
فعلا خب میرم اجازه نده او دختر باید ایتو یک چی کنه که با خودتو را خوش کنی بله ها وزو دا فیسبوک خواهتا و منگ تا نعیم امیری اتل یو خیسته اونی عکس را لگله اگه که ما فکر میکنم اینمی پینتینگ از خودت هست بله دقیقا و عکس خودت هم بند کرده سعید تشکر ډیره زیاته مننه دا ستاسو مینه ده زمونږ د دې خوراکۍ سره همدې سره زه غواړم چې تاسو ته څه هغه پینټینګ وکړم چې ای از که جور کردین ایره که میبینین خانه خرابه کوچه خرابه البته پدر می کوچه و جای را بلد هستن و امی اسمش هم میفهمن اما من خودم نمیفهمم با چطور جور کردی؟ ندیدی؟ نه خیر فقط نمونهش دیدم تصویر شدی خو از تصویر جور کردی خو این جای کجا در کابل است یا در غزنی؟ کابل است این کابل است؟ طرف کوچه چنداول است خب ما او تو جایا نرفتیم ما هم نرفتیم ما هم در اینمی قفص بی ام سی هستیم دیگه خب اینه واو ایره که میبینین با پیام خود است خانومی است که کار کرده و اسفند دود کرده بچه کش تا پوشتش هست یعنی خانمای افغانستان همیشه همچون مشکلاتی هم داره ما در کابل میبینیم در روی سرک که میبینیم چقدر خوب بازی رو ایره در چقدر وقت جور کردی رو بابا جان؟ اینقدر طول نکشید اینا که اصلا تقریبا 2-3 روز طول کشید و بیشتر امی پنسل رنگه سر اینا کار نشدن امی چی میگن رنگ روغن هم نمیشیستن روغن اکریلیک هستن اینا من اونقدر اکریلیک کار نمیکنم بیشتر رنگ روغن کار میکنم بسیار خوب بسیار خوب بسیار خوب بسیار خوب و این نمی عکس است نه که برادر ما در فیسبوک که عکس خودت یک جای کردن که خیلی مشهور است نه این که میبینین استایل هزارگی است کلا و چادر گلسه بسرش است و مویای سیاهش واقعا یعنی جذب است شنیدی گلسه ما شنیدیم ما گلسه آریانا سعید کی خونده نه آریانا نخونده ای سابقه است این سابقه است ما در هنگا دیگه ما را بانین دیگه نه مگم آریانا سعیدم فکر کنم خوانده مگم این سابقه است فکر میکنم آره دقیقاً و این رسمی تقریبا 1.5 هفته 2 هفته طول کشید بیشتر سر امی کلا و چادرش طول کشید که 2 هفته خو آره و من بیشتر یک قسم نیست که از روز تا شب کار کنم از صبح تا شب یک قسم نه و من یگان روز که یعنی دلم نشه کار نمیکنم خب مثلا اگر میخوای که سر یک عکس کار کنی در روز چند ساعت سرش کار میکنی؟ اگر واقعا یعنی با شوق علاقه کار کنم شب همی 4 ساعت 3 ساعت اما اگر تنبلیم بیه بس خب چی رقم پینتینگ می باشه عکس می باشه که به خوشی کار میکنی؟ بیشتر راستش همی خانوم باشن کار میکنم آره مگم اینجا یک آقا رو میبینیم یا خاک است یک خاص هستن خودتان میبینیم بله جنرال رازق ما شهید قهرمان ما قهرمان کشور ما واقعا خدا روحش شاد نگه داره و به قلب ما هستن راستش کاش میشد که ما پیش از اینکه اونا باشن و ما ایره تقدیمشان بکنم اما خیر باشن انشالله که در دفعه های بعدی ما ملاقات با برادرش خواهد داشتم انشالله و زه فکر کوم چې د دې ورور د دې فامیل به دا وخت د خبرونه ګوري جنرال رازق شهید زمونږ د افغانانو په زړونو کې دی ای کاش داسې افغان بچي زمونږ په هیواد کې یعنې دې خاورو ته موږ نه وی سپارلي هغوی د دې وطن نه دفاع کړی وی د دې خاورې نه دفاع کړی وی خو اوس چې دی نشته دی لکه څنګه چې ربابه د دې سره یو مینه لري او د دې سره او دا یو ښایسته پینټینګ جوړ کړی نو زه به دا یم چې زمونږ ټول افغانان باید چې څنګه د جنرال رازق د دې هیواد سره د دې خاورې سره مینه وه باید موږ هغه فالو کړو او خدای دوی روح شاد کړي او که د هغوی فامیل لا وخت خپرونه ګوري چقدر وخت شو دا دې عکس کې جوړ کړی این خیلی طول کشید راستش همی 3 هفته 3.5 هفته طول کشید خیلی خصوصا چهرش بعد از که شهید شدن یا پیش از اون؟ بعد از که شهید شدن و تا حالی برش نرساندی؟
نشد. متاسفانه ارتباط برقرار نتونستیم برای بیادرشان و اگر ما شماره برادرش براتون میتم و برش زنگ میزنیم و این امانت شهیر رازق خان برشان میرسانیم. حتما تشکر و تشکر از خود. یک سوال، این قضیات مردم بود چرا عکس جنرال صاحب جور کردیم؟ راستش همی قندهار ما از این پیش هر بار اسم قندهار رو میشنیدم دلم یک ترس ایجاد میشد. میگفتم اصلا امنیتش خوب باشه نباشه، اما هر بار که من در خبرها میدیدم اصلا اسم قندهار نمی برد. هر جای هر گوشه از افغانستان اسمش می برد، فلانی جای انفجار شده، فلانی جای انتحار شده، اما از قندهار نمی بردن. و من مطمئن شدم که و از پدرم پرسیدم کی است، کی باشه، اصلا چرا قندهار ایج آرامی است، بخی جای تعجب است. آره امن است. و وقتی که پرسیدم در مورد جنرال لازق بر من گفتن که شیر بود اونجا. آره. و من چند بار میخواستم بکشم اما سفارشات زیاد میامد که متاسفانه اون سفارشات تا تمام شد که بیادر ما شهید شد. تادین خان اوس د جنرال صاحب خپل ځای لري، خو تادین خان دی زمونږ نیکی هیلی داغی سد و میخوایم که تادین خان آل قندار مو رقم جور کنه که ما دیگه هیچ نشینیم که اون موجه انتحاری شده یک چیز شده. اومدی سر دمی خواهد زود دماغلو به بیتر استانی که بودم. راغلاس خبرونه بنډار له نجیبې سره فیسبوک خواته زما زه غواړم چې فیسبوک کې هم ډیرو تاسو دوستانو موږ د رباب جان عکس شریک کړی، تاسو خپل مینه را لګلی، نو غواړم چې لاړه شم دلته کې او دلته چې دا هیله بهار یو کمنت پریښی ده. سلام نجیبه جان، با خودت و مهمان برنامهتان ربابه جان امید جور صحتمند باشین. ربابه برای افتخار میکنیم که همچون نقاشی زیبا میکشین. تشکر. این هیله بهار. تشکر هیله جان، خیروسی کردی ودان. بیا هم نیک محمد هاشمی خواهد زما سیده چې د څه ویلی دی. د ویلی دی سلام با شما نجیبه جان و یلدا جان، امید که خوب و خوش باشین و من از ولایت هرات بیننده شما هستم. تشکر، بخیر باشی بخیر باشی. او زاوخ لمنگ سره د ربابه جان کشر خور چې د شکیله جانم په خبرونه کې د شکیله جان خوش آمدید. سلام، خوش باشین. سلام خدمت شما، خدمت کارمندای عزیز تلویزیون آریانا و یک سلام گرم خدمت بیننده های عزیز. و علیکم السلام. تو گرم گرم و آشپز مام گرم گرم پلاو پخته میکنه. واو چقدر خوب. بعد از برنامه حتما دست پخته شد. اینمی جریان برنامه سرش یک عمله میکنیم. خب شکیله جان، از اونمو خواهرایت است که از پیش دست خواندی؟ آره دقیقاً. و عزیزترین ما از خانه. بعد اول اینا هستن، بعد بیادرم نزدیک هستن. سعیز باز چند سال گفتین که فرق دارین در بین خود؟ تقریبا میشه 3 سال. 3 سال. سعیز 3 سالی نیسته. آره یعنی فرق نیسته. باز در بین خوارا خو یگان چی بیشتر که گفتین که زن برادر باز بخیلی سر کالای میآینی. باز شما شکیله جان چطور کدام وقت بخیلی دروغ من میفهم خودی دروغ نمیگه. شکیله تو جواب نده. ما میفهم که بابا دروغ نمیگه، بابا راست میگه. کدام وقت میشه؟ راستش یگان بار امی در بعضی لوازم خصوصا لباس باشن اینا که کم حسودی ما میشن، اما در بخش آرایش بیشتر من خودم آرایشگر اینا هستم. من خودم آرایش میکنم و آرایشگر خانم خودم هستم و بیشتر در عروسی و محافل که میشن من قدر اشتراک نمیکنم، در خانه هستم چون اصلا نمیخوایم سیاست خود خراب کنم. بیشتر در خانه هست من رقم باشن و
اینا رو من خودم جور میکنم، خواهر کوچک من جور میکنم و بعدا درس روان میکنم. آلی کمدی بسیار خوب، یک خط چشمم کشیدین شما. تشکر. آرایشگرم این قسم می باشه. خودتان کشیدین، میکاپ خودتان کردین. آره دقیقاً. بسیار عالی، بسیار خوبی شد. خب برام بگو که ورزش خوش داری؟ کدام ورزش خوش داری؟ راستش ورزش‌ها که زیاد هستن، هر بخش هستن و من بیشتر فوتبال میبینم و باسکتبال و امو چی میگن امو معلولین که بازی میکنن داخل ویلچر هستن، این قسم تایرای ویلچرش تو کشکش است که نفته. من نمیفهمم که اونا بیشتر اونا رو دوست دارم راستش، چون شجاعت اونا رو میبینم. اما بیشتر میخوایم من در مورد معلولین، امر معلولین در ارتباط باشم و دوست باشم. خلاصه هم کسایی که خواستن تشویق کنین اونا را. تشویق کنم خود. بسیار خوب، بسیار خوب. خب و موسیقی را میشنوین؟ آهنگای کی را خوش داری یا آوازخوان کدام آوازخوان خوش داری؟ راستش از یک لحاظ براتون بگم آهنگا زیاد هستن ولی من بیشترم ایرانی میشنوم. خب برای ما بگو، من میشنوم. کی را خوش داری؟ میشه کردیم و یک رقم یک کس خوش داشته باشیم. کی را؟ آریانا رو من خوش دارم واقعا. و از ایران؟ ایرانی؟ نه منظورم از چی است؟ آهنگای ایرانی هم خدا ایرانی اول برام بگو با سر آریانا میای. کی را میشنوی؟ ایرانی. راستش ایرانی ها خود زیاد هستن، من کدامشون براتون بگم؟ حالی زیاد هست. از بس میفهمی چی را من میشنم؟ من زیادتر دلیل نمیفهم. مگم شعر اونا بسیار خوب میباشه، موسیقیش چقدر خوب میباشه. ولی یکم داغون کننده هستن اونا، یکم آهنگای غمگین میخوانن. مگم پرمانا میباشه. آره. دند در دندار ما و دندان به دندان میزنه، مو رقم نمیباشه. نیکنی چی؟ نام آریانا سعید گرفتی؟ آره آریانا سعید. خب آریانا سعید واقعا هر بار اونا رو میبینم، حتی من کمی حسودی میشه البته. چقدر مقبول میخوانه، چقدر مقبول پرفارم میکنه، ویدیوهایش چقدر مقبول است، آهنگایش و زیاد سرواز خودم میرسه به سرواز خود، آرایشایش خوش دارم. چی بگم منظم میباشه، استایلش مقبول. خب کدام آهنگش خوش داری؟ آهنگ علیجویش زیاد خوش دارم. علیجویش من او آهنگش شنیدی؟ کمک کمک نه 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 شنیدی؟ ایره با آهنگ آریانا به پشتو طرف پشتو بردم. شنیدی شکیلا؟ کمک کمک شکل تو یاد داری؟ از یاد رفته شعرش اما شنیدی؟ او دو نموده واقعی دو نمو چی هست؟ اما آهنگش خواستن دم آهنگ تا آهنگ خلاص آریانا کمک تو محرم رازم شده. اگزکتلی. و بیا مورد اونم آهنگی چی رقم ذره چیز نکنیم، زمزمه نکنیم. البته علیجو اول شعرش چی میباشه شکل؟ استاد محترم من استاد جور کردیم. استاد ما رو بابا جان شکیلا جان هستم. استاد محترم چطور شروع کنیم؟ اگر از عاشق خود جدا شوی تو. شروع کن. اگر از عاشق جدا شوی تو، خدا خوب نم که خوب رسوا شوی تو. الهی یک گپ اگر دروغ بگویی، الهی یک گپ اگر دروغ بگویی، گرفتار شبی سرما شوی تو. علیجو علیجو علی حیار چه زیبایی، تاج سری مایی تاج سری مایی. خب آریانا جان عالی، از دم برای ما چند میتین و از ده برای رو بابا چند میتین؟ واو ما با شما ده میتیم. و با کالایی که ما سیاه پوشیدیم چند میتین و کالایی که سبز مقبول رو بابا جان ششته چند میتن؟ شما چرا سیاه پوشیدین؟ یکم امی سیاه کم غمگین نیست؟ نه استای بود، ما گفتم یکم ذره مقبول معلوم شد. مقبول هستین خودتان. خود چند میتی برام آریانا جان؟ من میخواستم یک چند نمره تا کم کنم، اما سرولای کم خراب کردی. ولی امی چیه که شد؟ امی دمی علیجو که رسیدی یک کم صدایت چی شد؟ من نمیفهمم میشه چرا گلوی شما خراب است نجیبه جان. او به خاطر که آریانا جان تو بود که هوا سرد است. ما با شما توصیه میکنم نوشیدنی سرد ننوشین، گلویتان خراب میشه. و ما دکتر آریانا سعید من میخوایم که اونم رو بازم برای من نمره چند میتین شما؟ نام خدا میشه چی مقبول شده نجیبه جان. و من اولین کسی هستم که میبینم یک خانم
همین قدر شجاعت داره و واقعا این قدر استعداد که شما دارین و من به شما میتونم شما عالی هستین. سینم سی شد سی شد. نه منظور نه بلندتر گفت که کلگی بشنوه. میبخشین من نفهمیدم. میبخشین آریانا جان، دکتر آریانا جان. روبابا جان لمنگ سره ده. شکیلا جان بسیار تشکر از اینکه آمدی. شکیلا جانم که تما هسته و دماغلو بندار خبرونی سر اوسیگی. بگیرین بندار لنجیبې سره بگوین. بندار لنجیبې سره. یو بیا شراغلاس خبرونه بنډار له نجیبې سره او روبابا جان دلته ناسته ده او تاسو ګورئ چې هغه پینټینګ کوي دا وقت و ما شکیلا جان میبینیم نه؟ شکیلا جان کدام وقت دلت مثلا خودت روبابا جان از خودت درس میخوانی که باز خودت کدام وقت نخواستی که نقاشی را از پیشش یاد بگیری؟ در کل در هر هنر در قدم اول چی بگویم علاقه مهم است. من خودم نقاشی رو دوست دارم خیلی هم زیاد. در کل به هنرها خیلی هم احترام دارم. نقاشی رو دوست دارم اما من به خاطر درسایم که شد نقاشی رو زیاد چهره چیزا کشیده نمیتونم اما در کل بگویم میتونم مثلا ورقا رو میتونم زیرشان یا سرشان. خودت چی میخوای که در آینده جور شوی؟ در آینده؟ انجینیری خیلی زیاد دوست دارم. واو خوب چند انجینیر سیویل انجینیر الکتریک چی کدام انجینیر میخوای کدام؟ انجینیر ساختمان دوست دارم. اوکی صحیح باز ایت است که خانی ما که بود باز خودی دوره البته نقشش هم میرسه. نقشش باز خودت جور میکنی اونم رقم باز بعد اونم خانیم که باشه شاروخ خان ولی باز استودیو ما موجا جور میکنی. خانیم موجا باشه استودیو موجا باشه. حتما همه امکانات باز براتون فراهم میکنم. صحیح و آشپزخانه هم داشته باشه که یلدامون موجا بیا و یلدا جانم آشپزیش هم تقریبا پلاو خلاص شدم. لیدون که تاسو کتلی چې دومره خایسته پلاو پکړې و اگر یلدا جان تکلیف نشه کم ذره پلاو برم شکیلا جان بیاره که بخوره بر ما بگویه که واقعا پلاو مزه‌دار است یا نه. او لیدون که تاسو ګورئ چې روبابا جان خایسته پینټینګ کوي په دې باندې او زه دایم چې روبابا جان خپل یو شخصیت یعنی یو خبره دا وکړه چې داسې وړه خبره نه ده چې انسان یوازې په کور کې کینی او تاسو ګورئ مونږ په وجود باندې ښه پوره استو خو مونږ بیا هم ګیلې کوو دا نشي کېدی دغه زموږ خور وګورئ چې په خپل کور کې ناسته هغه دغه هنر لري او دغه هنر په جنن تاسو په مخ کې یو شخصیت دی او دا زموږ لپاره د افتخار خبره چې د روبابا جان غوندې با استعداد نجونې موږ لرو. ما گپ میزنم شما یکم ذره نمیز پلاو چی است؟ پلاو تخم؟ پلاو تخم مرغی. پلاو تخم. بر خودتان بیارم نجیبه؟ نه برمانی که ما دیگه چاق شدیم که چی باید بگویم دیگه ما هیچ چیز نمیگم با خدا والا. خب میرم طرف ایمیل. سلام نجیبې تاسې او د آریانا تلویزیون ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته ډاکټر اورنګزیب یم د ننګرهار څخه موږ ټوله کورنۍ ستاسې خپرونه په ډېر شوق سره ګورو. رښتیا هم ستاسې کړنې د ستاینې وړ دي همداسې ځلانده اوسئ ژوندی دې وي افغانستان تل دې وي افغانستان امین. ډېره زیاته مننه. خیر اوسئ کورم ودان. بیا هم بل ایمیل خواته زمه او دغه ایمیل مونږ ته راغلی ده د چا د خوا نه؟ نجیبه جانې سلامونه هیله ده روغه اوسئ مننه له ښکلو خپرونو. زه او زما ماشومان یې په خوند ګورو ستا خپرونې له افغانستان نه بهر ستا خپرونې له افغانستان نه بهر افغان ماشومان لپاره پښتو ژبې سره د اشنایي ښه منبع ده. ډېره مننه ستا له خدمتونو مننه. هیله ده چې بیا ژر مونږ خواته په چکر راشي درنښ ملغلره بارز. دا زما خورکۍ ده په لندن کې ملغلره خور
ډیره زیاته مننه ستا د مینې څخه، ډیره زیاته مننه ستا د دې ښایسته ایمیل څخه. او زه همیشه وایم چې ایمیل چې یما ورور او ملغلره خور زما دپاره چې کوم دی نو موټیویشن یې همیشه ستاسو د مینې څخه ډېره زیاته مننه. او زما د خوا نه دا وخت چې تاسو د ماشومانو خبرو کوئ نو زه فکر کوم چې ځلا د به دا وخت خپرونه ګوري نو ځلا خامخا به دا خپرونه ګوري. زه وایم چې ټول مور پلار چې خارج کې باید دا خپرونه وګوري د څه وکولی چې د خپل کلچر سره یا د دې خپرونو سره هم لږ لږ څه ورته چې آموخته شي. خو بیا هم ډېره مننه ملغلرې خور ستا د مینې څخه. او همدې خوا ته ځمه ګورو چې ما دا عکس چې کوم جوړوي یا نقاشي چې کومه کوي زموږ خور روبابه دا ما ته هغه ښکاري نظامی است نه؟ یک سرباز است که نظامی است و د خپل وطن او د مازدیګري یو هغه هم ده ډېر ښایسته. او دې سره زه به دایم چې اوس یو څو خبرې به زه په خپله غواړم که روبابه گپ بزنم. روبابه جان اینه میره ما میخوایم که آخری 2 دقیقه مانده ما میخوایم که خودت صحبت کنم و ایره باز میتونیم که پسان شما تکمیل کنیم. صحیح؟ تشکر بسیار. روبابه جان بله برای ما ای بگوین که اینمی وقت کل مردم میبینه و خاص کن نوجوانا فرار از وطن هستن نه؟ ما میگم وطن فرار میکنه میگه و در وطن نمیتونیم زندگی کنیم. چی گفتنی برش داری؟ راستش ما خودم تجربه کردیم. به ترکیه رفته بودم چند وقت پیش. اونجا که رفته بودم از 19 کشور 200 هنرمند دعوت شده بودن. ما برای چند روز که اونجا بودم ما تقریبا 6 روز اونجا بودم و واقعا بی کسی را حس میکردم. اینجا واقعا اینقدر شاد و اینقدر عشق علاقه که با هم میورزن اونجا نمیکنن. و ما کسانی که اونجا میرن و اولا از اینجا میرن اما ما مطمئن هستم زندگیشون خوب نمیباشه. و خاص که به نوجوانا مثلا اگر شما گفتین که در وطن خود باشن. آره دقیقا در وطن خود. درست است که اینجا امکانات ضعیف هستن اما باید کوشش کنیم و دست به دست هم بدیم که امکانات خود قوی بسازیم و خوب بسازیم از هر لحاظ تا بتونیم بیشتر در اینجا رشد کنیم. تشکر روبابا جان. تشکر شکیلا جان از خودت. و روبابا جان خودت خو افتخار ما هستی. اینمی کارا را کردی ما را خریدی ما افتخار میکنیم. مگم یک چیز که از خودت زیاد خوشم آمد زنده هستی. نمود زنده دل هستی. دقیقا ما از چیز خوشم نمیاد که کسایی که از خود خسته باشن افسرده باشن یکم شاد زندگی کنیم. ما شاد زندگی کنیم. تشکر. یک جای میگیم افغانستان زنده باد. صحیح؟ یک دقیقه خوش بدر تقالم تل دی افغانستان زنده باد.